جی السلام علیکم. نن جی مونږ تاسو ته هغه خبرې وخایو امن په کورونو کې چې کم ماشومان وي هغه اوس وځي یا چایو سره یا ګرم اوبو سره یا اور سره ځان اوس وځي. نو مونږ سره دا ټایم ډاکټر صاحب ناست دی، هغې سره به خبرې کوو په هغه حوالې باندې چې که داسې خدا نه خواسته حالات راشي نو مونږ په هغې کې څه کوو او مونږ به څه احتیاط کوو. السلام علیکم، زما نوم ډاکټر ریاض احمد خان افریدی دی، زه اسسټنټ پروفیسر یم، بیسیکلی پلاسټک سرجن یم بای پروفیشن. نن به زه ډېر زیات یو ضروري عنوان باندې تاسو ته خبرې کول غواړم، او هغه دا دی چې اکثر زموږ په کورونو کې ماشومان مختلف وجو باندې وسوځي، یا په چایو سره، یا په ګرمو اوبو سره، یا په کچن کې په ګرمې ترکارۍ سره. نو د هغې شروع والا علاج څه څه دی؟ اکثر زموږ کورونو کې یا پې ټوټ پیسټ ولګي په ګرم ځای چې کوم سوز سوځېدلی، یا پې برنول ولګي، یا پې کورکمن ولګي، اکثر چې کوم دی زموږ مشران خلق چې کوم دی یا کورکمن زیات خوښي، یا پې ولګي، یا پې سپرے ولګي. نو دا ټول سیزونه د زخم د سوځېدو زخم د پاره بالکل هم ښه نه دي، ځکه چې کوم زخم په خپله د وینځو سره او د مرهم سره ډکېږي نو هغې نه بیا ډور وروسته کې نور مسله جوړېږي. ټول نه زیاته ضروري خبره دا ده چې یاره کوم ځای وسوځي نو پکار دی چې هغه تاسو په روانو اوبو ته یو 15 منټ هغه ونیسئ. روانې اوبه چې کومې یو به خدای چې په بالټي کې یا په دشکي کې هغې هغې تاسو هغه سوځېدو والا ځای دن نه کوي، هغه شانتې نه چې کوم روانې یا پې پیپ ونیسئ یا په نلکې باندې، ځکه چې د دې سره د سوځېدو والا چې کوم شدت وي هغه د نیم نه زیات کم شي، نو هغه زخمونه ډېر تقریبا داسې په هفته کې دنده دن نظر جوړ شي. د دې سره زخم سوځېدو والا زخم چې کوم دی هغه زر ښه کېږي، اله چې هغه غوړ وي. نو غوړوالي دپاره اکثر چې کوم دی مونږ پولیفیکس پلس سکن آینټمنټ چې کوم کې درد والا عنصر هم شته دی، او مطلب دا چې غوړوالی زخم دپاره ورکوي، هغه هم سیز مطلب دا چې هغه سوځېدو والا زخم دپاره ښه دی. بروفین شربت ماشومانو کې تاسو ورکولی شئ، ځکه چې لږ ډېر پړسوب وي نو هغه پړسوب سره د هغه درد نورم کمیږي. تاسو ته ضرورت نشته چې یاره مطلب دا چې کورکمن پې ولګوي، اکثر سپرو والم ډېر زیات ورکوي، خلک مشورې ورکوي. سپرے د زخم د سیدو زخم دپاره نقصان دی، هغه نقصان د هغې فائده صرف دا ده چې هغه دغه زخم رګونو خولې بندې کړي، او مطلب دا دی چې زخم ته نور څه فائده نه ورکوي. نو تاسو ته دا درخواست دی چې سپرے بالکل هم مه استعمالوئ، صرف هغې باندې هغه وینځئ ورځې کې درې څلور پیرئ، او پولیفیکس پلس پې لګوئ، نو هغې سره به ډېر زیات زخمونه ستاسو په خپله ټیک شي.